بسم الله الرحمن الرحیم. نن موږ د لسم د میت یعنی د 10th میت اول چپټر نوم دی دو درجې مساوات. په انګلیش کې موږ ورته وایي کوادریټیک اکویژن. کواد دو ته وایي، مربع ته وایي. ریټیک یعنی دو درجې اکویژن مساوات ته وایي. اول به موږ په دا خبره وکړو چې دا کوادریټیک اکویژن څه ته وایي. بیا به موږ پر دا خبره وکړو چې دا کوادریټیک اکویژن یعنی دو درجې مساوات به موږ څنګه حل کوو، سلوشن به یې څه شي. اول به پر دې خبره وکړو چې دا دو درجې مساوات څه ته وایي. نمبر 1 به موږ پر دا خبره وکړو چې دو درجې مساوات څه دی. بیا د دغو حل یې څه دی. په دو درجې مساوات کې کوم ویریبل استعمال لږي، یعنی که ایکس کې استعمال لږي، که واي کې استعمال لږي، که زیډ کې استعمال لږي، که بل متغیر کې استعمال لږي، د هغو قیمتونه به څنګه راباسو. هغه موږ عام طور پر درې طریقې استعمالوو. هغه درې طریقې به وایو. هغه کې اوله طریقه زموږ سره ده چې هغه ته موږ وایو په ذریعه مفرد تجزیه یا په ذریعه تجزیه. تجزیه په طریقه باندې مفرد تجزیه یا صرف تجزیه ورته وایي. په طریقه باندې به موږ دا سوالونه څنګه حل کوو، د کوادریټیک اکویژن یا دو درجې مساوات او تکمیل مربع په ذریعه باندې بیا موږ څنګه معلومو. دا دوې طریقې چې موږ څنګه تکمیل مربع طریقه ووایو، بیا به موږ یوه فارموله جوړه کړو یا ډرایو یې کړو، اخذ به یې کړو. هغه فارموله ته به موږ وایو کوادریټیک فارموله. هغه فارموله به زموږ سره دا رقم وي چې x یا y is equal to minus b plus or minus radical یا سکویر روټ یا مربع د b square minus 4ac تقسیم a یا divided by 2a. په دا فارموله باندې بیا موږ به کار کوو. اول به موږ وایو چې دا کوادریټیک اکویژن یا دو درجې مساوات څه ته وایي. پر دې باندې به خبره وکړو. د دې بعد چې موږ د کوادریټیک اکویژن ووایو، بیا په دغه کوادریټیک اکویژن باندې موږ د کوم شي هغه اکویژن چې هغه کوادریټیک نه وي، یعنې په هغو کې دو درجې نه وي، هغه بای کوادریټیک یعنې پاور یې 3 یا 4 هغه به څنګه حل کوو، هغه باندې به مخکې خبرې کوو. اول به موږ پر دې باندې حل وکړو چې دا دو درجې مساوات څه ته وایي. اول به موږ دا ووایو چې دا دو درجې مساوات کوادریټیک اکویژن څه ته وایي. د دې تعریف دا دی. تعریف یې دا دی، وایي ایسي مساوات هغه جمله ته وایي، هغه سټیټمنټ ته وایي چې په هغه کې دا د برابر نشان وي. هغه مساوات دو درجې یي چې په هغه کې کوم متغیر دی. متغیر هغه کوانټیټي ته وایي یا هغه مقدار ته وایي چې د هغه قیمت هر ځای بدلېږي. متغیر عام طور پر زموږ سره ایکس یا واي یا زیډ یا به دا کې یو متغیر وي، د هغه چې درجه یې قوت چې هغه څو وي، دو وي. کله کله دلته یو نشته نو دلته بیا ایک دی، کله کله دو وي، کله کله تین وي. که چیرې په هر مساوات کې د متغیر یا د ایکس واي یا د زیډ درجه چې وه یا پاور چې و هغه دو و، نو هغه مساوات ته موږ څه وایو، هغه مساوات ته موږ دو درجې مساوات وایو یا کوادریټیک اکویژن ورته وایي. دې ته دوسرې درجې کې مساوات یعنی د دویمې درجې مساوات هم ویل کېږي. کوادریټیک اکویژن دا لفظ چې دی د کواد مطلب مربع یا دو، چې موږ یو شي پاور دو واخلو، یعنې دو پاور دو واخلو یا 3 پاور دو واخلو، دا دو ته مربع وایي، دا پاور ته یا قوت چې دو شي. نو عام طور پر کوادریټیک اکویژن چې کوم معیاري شکل دی، یعنی عام طور پر اکثره وخت کوادریټیک اکویژن په دغه شکل کې، دا به موږ په یاد ساتو چې یعنی a x کا سکویر پلس بی ایکس پلس سی برابر 0 دا رنګم به وي. اوس په دې کې دا a b c دا نمبران کېدای شي، هر نمبر کېدای شي. a ماشې وه a0 نشي کېدای، a0 ولې نشي کېدای؟ که چیرې خدا نخواسته a0 کې نو دا مساوات به دا ته راجوړ شي. دې ته دی بالا یې لیکم c0 x کا سکویر پلس مطلب 2x یا 3x پلس 3 برابر 0. 0 شل دا x سکویر سره ضرب شي نو دا به 0 کې 0 پلس 2x پلس 3 نو دلته خالي x پاتې شو. کوم چې دو وله د دوه درجې و هغه ختمه شوله، په دا باندې دا بیا کوادریټیک اکویژن پاتې نه شو، نو دا 0 نشي کېدلی. دا اوس راشه د دې حل طریقې خواته. د دې حل موږ په درو طریقو باندې کوادریټیک اکویژن حل کولی شو. اوله طریقه یې ده زموږ سره اول به حل خبره وکړو. حل مطلب دا دی چې دا د ایکس واي ویلیو ماته معلومه شي. په کوادریټیک اکویژن مثال یو کوادریټیک اکویژن دی زما سره ایکس کا سکویر یعنی د ایکس مربع ماینس 11x پلس 24 برابر 0. که دا زما سره یو کوادریټیک اکویژن دی، بس که چیرې زما سره د ایکس قیمت معلوم شي، سی ماینس 3 دی یا پلس 3 دی
یا اکس قیمت ما سره ماینس 8 دی یا پلس 8 دی دا خو زه داسې فرضي خبره کوم که چیرې د دغه قیمت ماته معلوم شي نو مطلب دا دی چې دا حل شو که اکس پکښې و د اکس قیمت مو معلوم و که وای پکښې و د وای قیمت معلوم و اوس مثال زه وای اخم وای کا سکویر ماینس 11 اکس پلس 24 برابر 0 په دې حال کې به بیا موږ د وای قیمت معلومو چې وای د هر څو برابر رالی بیا به موږ وایو بس د وای قیمت معلوم شلی د دې څنګه طریقې دي درو طریقو باندې عام طور پر موږ حل کوو اوله طریقه یې ده بذریعه مفرد تجزیه بذریعه مفرد تجزیه د مفرد تجزیه باندې موږ څه کوو موږ اول کار دا کوو دا 15 خبرې یا دا 3 خبرې په ذهن کې وساتئ اوله خبره دا ده چې دا کوادریټیک اکویژن که هر طرح راکړی وو موږ به دغه شکل ته خامخا را اړو بیا موږ حل کولی شو په دغه درو طریقو په یوه طریقه باندې که چیرې موږ په مفرد تجزیه حل کوو نو دغه په دا شکل کې به خامخا که په دا شکل کې نه وو بیا به موږ مطلب څه طریقې ورته استعمالوو په هغه طریقو باندې به یو دغه شکل ته را اړو بیا به حل کوو اوس که زه مثال واخلم یو کوادریټیک اکویژن دی چې اکس سکویر پلس فار ایگزامپل 11x برابر فار ایگزامپل 30 اوس دا اکویژن چې دی دا په هغې طریقې یا د دې شکل سره جوړ نه دی د A پر ځای باندې که چیرې نمبر نه و هلته 1 خو شته هغه خو موږ پېژنو دلته 1 خو شته تر دې پورې خو A سولی دا x سکویر سولی دا 11 پر B پر ځای راغلی دا x راغلی بیا دلته دی C ده C دلته نشته او هلته برابر 0 د 0 نشته نو په دې کې موږ څه چم کوو اول به x سکویر لیکو بیا به 11x لیکو دا 30 به برابر دې خواته راړو دا به ماینس 30 کېږي برابر 0 په پاته کېږي نو دغه مطلب دا شو چې دا اوس یو دو درجې مساوات جوړ شو او دو درجې مساوات خو اول هم و لیکن هغه په دغه معیاري شکل کې نه و نو دو درجې مساوات چې هر وخت حل کوې اول واره به خامخا دغه معیاري شکل ته اړی که هر څه پسې وو هغه به ځینې ختم کوې په دې شکل کې به یې راړی یوه خبره بیا به څنګه چم کوو هغه اول او اخر نمبر به سره ضرب کوو اول او اخر یعنی A او C د A پر ځای باندې دلته 1 دی کله 2 هم کېدای شي کله 3 هم کېدای شي اول C دا به سره ضرب کوو چې داسې مې څنګه سره ضرب کړ دا ضرب چې زموږ سره راغلی بیا به دا په دوو ټوکړو کې اجزای ضربي مطلب ټوکړې به جوړوو دا ټوکړې به دای ټوکړې جوړوو چې جمع یې کړو یا منفي کړو دا B ځینې جوړه شي چې سره ضرب یې کړو هغه A C ځینې جوړه شي مطلب په دې باندې چې سوال کړو سر مې خلاصېږي او بیا به له هغه باندې هغه دوې ټوکړې د دغه B پر ځای باندې لګوو جلا جلا اوس یو سوال په دا طریقه باندې حل کړو نو بس دی سر به خلاص نو اوس موږ سره موږ اول شروع کوو مشق نمبر 1.1 مشق نمبر 1.1 شروع کوو په دې کې ټوټل 14 کوېسچنه دي په دغه کې 8 کوېسچنه یا 8 سواله دی چې هغه موږ ته وایي چې په ذریعه تجزیه یا مفرد تجزیه حل کړي په ذریعه تجزیه حل کړي په ذریعه تجزیه به دغه 8 سوال حل کوو اول بیا به له هغه باندې دویمه طریقه ده په ذریعه تکمیل مربع نو په ذریعه مفرد تجزیه چې موږ سوال حل کوو اول موږ دا ویلي وو چې موږ به دا کوم چې دوه درجې مساوات دي دا به یواره دغه معیاري شکل یعنی ax کا سکویر پلس bx پلس c برابر 0 دې شکل ته به راړو اوس په دې اتو سوالو کې ته ورته ګورئ کوم سوال په دې شکل کې دی اول سوال بالکل د دا شکل مطابق جوړ دی دلته a پر ځای باندې شی نشته a خو شته یعنی 1x کا سکویر 1 د a پر ځای رالی x سکویر د x سکویر پر ځای رالی بالکل صحیح سره دلته پلس هم راتلی شي ماینس هم راتلی شي فلحال ماینس راغلی دی بالکل صحیح ده دلته دی د بي پر ځای باندې 11 راغلی ده د ایکس پر ځای باندې بالکل ایکس راغلی دی بالکل صحیح خبره ده د پلس پر ځای پلس راغلی دی او د سی پر ځای 24 راغلی دی برابر راغلی دی او 0 نو موږ دا ویلی شو چې دا سوال د کوادریټیک اکویژن د دو درجې مساوات د معیاري شکل مطابق جوړ دی اوس چې سوال د معیاري شکل مطابق جوړ دی هغه سوال بیا موږ په اسانه حل کولی شو دا بل سوال چې دی په دا بل سوال کې لږ کار دی چیرې موږ معیاري شکل ولیکو معیاري شکل زموږ سره دی ax کا سکویر پلس bx پلس c برابر 0 معیاري شکل کې اول اره a ده دلته د a پر ځای باندې 1 دی بالکل کېدای صحیح خبره ده x سکویر پر ځای باندې x سکویر دی د b پر ځای باندې 13 ده x پر ځای x دی د c پر ځای باندې شی نشته د 0 پر ځای هم شی نشته مطلب موږ دا 30 دی دا برابر دې خواته دی او بلې خواته بیا اړوو دا سوال به خالي موږ دونه کار کې کوو چې اول به x سکویر لیکو بیا به 13x لیکو بیا به
30 د برابر د دې خوا بلې خوا ته اړوو یا به دواړه خواته 30 ماینس کوو مطلب -30 برابر 0. دا سوال اوس د معیاري شکل مطابق جوړ شو. اوس یې موږ حل کولی شو. دا سوال بالکل د معیاري شکل مطابق جوړ دی. اول ax سکویر دی، بیا bx دی، بیا c دی. دا سوال جوړ دی، موږ یې حل کوو. دا سوال نه دی جوړ، یو بار بیا حل جوړوو، بیا حل کوو. دا سوال بیا نه دی جوړ د معیاري شکل مطابق، دا به یې باره جوړوو. دا سوال جوړ دی، خالي په ترتیب نه دی لیکلی. دا سوال ګوره جوړ دی، خالي په ترتیب ولیکه چې اول -7x سکویر ولیکه، بیا -4x ولیکه، بیا 3 ولیکه برابر 0. نو دا سوال به سم شي. آی سوال بیا جوړ دی د معیاري شکل، آی بیا جوړ دی. نور ګرده جوړ دي، خالي په دې کې آی لږ کار پکې دی، په دې دوه کوېسچنانو کې لږ کار دی. دا اوس حل کوو. نو موږ به ځو د خپل بورډ خواته چې دغه سوال به موږ په مفرد تجزیې باندې څنګه حل کوو. نو بورډ خواته موږ ځو. موږ د بورډ خواته راغلي یو. 2 درجې مساوات مشق نمبر 1 पर तज्ज़िये पे ज़रिए हल करें यानी हल करें چې موږ ته وایي یعنې موږ ته وایي بذریعه تجزیې حل کړئ. بذریعه تجزیې ټکړو کولو ته وایي حل کړئ. اول سوال دی زموږ سره چې زه به یې واره 10 سوال ولیکم. سوال زموږ سره که کتاب موږ وګورو په کتاب کې اول سوال دی چې x کا سکویر -11x प्लस 24 برابر 0. دا سوال په مفرد تجزیه باندې یا تجزیه په طریقه باندې څنګه حل کوو، اوس به پر دې باندې خبرې وکړو. مفرد تجزیه کې اول سټپ نمبر 1 یعنی اول قدم دا و چې موږ به سوال د کوادریټیک یا دو درجې مساوات د کوم شي شکل دی هغه مطابق به جوړو. ax کا سکویر پلس bx پلس c برابر 0 د دې مطابق به جوړو. موږ ویلي وو چې دا سوال اوله باندې دی جوړ دی. نو دغه سټپ یا دغه کوم چې قدم دی دا زموږ څخه نه اخیستنګ نه غواړي، بس دا اوله جوړ دی. دویمه خبره موږ دا کولی چې دویم کار دا دی چې دا A او C اول او آخر نمبر دلته A نشته په دا سوال کې، C نمبر نه وي، دلته 1 خامخا وي. نو دلته 1 دی، 1 مطلب 1 اور 24 په سره ضرب کوو اول آخر. دلته به په سایډ باندې دا دوه سره حل ضرب کوو. یعنی 1 چې زه ضرب کړمه د 24 سره دا به راشي 24. یعنی AC به سره ضرب کوو AC اول او آخر. دلته اول 1 دی، آخر 24 دی. په نیمو سوالو کې به اول 2 وي، آخر کې به بل نمبر هغه به سره ضرب کوو. څنګه چې دا 24 راغلی د دا 24 به اوس موږ تجزیه کوو. دوې ټوکړې به جوړو. څو ټوکړې به جوړو؟ دوې ټوکړې به دې ټوکړې جوړوو چې هغه دوې ټوکړې زه سره جمع کړمه یا سره منفي کړمه هغه -11 راشي. نو دا 24 دوې ټوکړې به دې جوړوو. یار به دا پر 2 تقسیم کو 2 12 24 بیا پر 2 تقسیم کو 2 6 12 بیا به دا پر 2 تقسیم کو 2 3 6. دا خو موږ تجزیه وکړله 3 کم 3. اوس به د دې څه ټوکړې جوړوو. دا خو څه یوه 2 بله 2 بله 2 بل 3 دی. دغسې به دې دوې ټوکړې جوړوو چې هغه موږ سره جمع کړو. هغه دوې ټوکړې چې ځینې راشي -11 ځینې راشي. نو هغه دوې ټوکړې به دې آی دو به کو یار مختلف ټوکړې جوړوو. ګورو 11 نه راغله بیا برته میټاوو. یار به پر دې باندې به لږ اول دی چم وکړو. اول به 2 د تجزیه ولیکو، بله 2 دا 3 2 یو 3 دی. اول به آی 3 یوه خواته کړو، 3 به بله خواته کړو. بیا به وګورو که 11 ځینې جوړېدله خو ټیک دی، که نه و دا ټوکړې به بیا برته میټاوې کړو. دا خو دا ګوره 2 2 4 4 2 8 راغلی، 8 راغلی، دا 3 راغلی. 8 اور 3 چې موږ سره جمع کړو، 8 اور 3 چې موږ سره جمع کړو بالکل موږ سره 11 راځي. نو زموږ دا دوې ټوکړې بالکل صحیح دي. نو 8 اور 3 اوس هلته خو نو -11 ده. نو موږ که چیرې له 8 سره ماینس ولګو، له 3 سره پلس ولګو، نو خو یو ماینس و بل پلس و، دا ماینس کېږي. له 8 چې 3 لاړی دا خو سره زموږ سره -5 پاتې شو. نو دا خو نه دی، دا خو موږ 11 پکار ده. بیا به موږ څه کوو؟ که موږ دی چم وکړو له 8 سره پلس ولګو، له 3 سره ماینس کړو، بیا هم 5 پاتې کېږي. 11 به څنګه راولو؟ 11 به دی راولو چې له دواړو سره به ماینس لګو. یعنی له 8 سره به ماینس لګو، له 8 سره به ماینس لګو، له 3 سره به ماینس لګو. 8 او 3 سره چې موږ ماینس ولګو دا دواړه به زموږ سره -11 راولي. اوس دلته دی اول آخر چې موږ ضرب کول 1x چې موږ 24 سره ضرب کوو دا اصل کې 24x سکویر راتلی. دغه x سکویر چې دی دا به موږ دی ولګو. اوس مثال اول به خپل x سکویر ولګو، ومې لګوئ برابر سولوشن یعنی حل بعد.
ماینس دا 11 به ختمه کړو د دا 11 پر ځای باندې به آی دوې ټوکړې ولګو چې کومې دوې موږ جوړې کړي دي یو 8 دی ایکس به ورسره ولګو ولې دلته بیا سره جمع شي ایکس راځي یو 3 دی ایکس ورسره ولګو -8 -3 دا دواړه -11 ایکس راځي پلس 24 برابر 0 دا وشولې اوس اول دا درې ټرم وو دا یو دا به زه یو په هایلایټر باندې دا یو ټرم وو دا بل ټرم وو او دا دریم ټرم وو اوس دا څلور شول دا یو ټرم دا دویم ټرم دا دریم دا څلورم چې څلور ټرمه شي یا څلور باریانې شي بیا موږ په دوو دوو کې مشترک اخلو په دې دوو کې مشترک اخلو چې کوم دی نمبر پیدا کړو چې په دواړو کې په دې کې هم مشترک اخلو نو موږ په اولو دوو کې مشترک اخلو په دې کې ګوره ایکس مشترک دی ایکس دلیم شته له 8 سره ایکس ته ایکس موږ مشترک واخلو دلته موږ ولیکو ایکس مشترک لینے سے بیا اول کې مو ایکس مشترک واخلو ایکس مشترک لینے سے بیا به ایکس ور په دې کې اول کامن واخلو په دویم کې بیا بعد کې کامن واخلو په دې کې چې موږ ایکس کامن واخلو ایکس د باندې وباسو 2 ایکس دی یو به دننه پاتې شي چې ایکس د باندې لاړی 8 پاتې شو بریکټ به بند کړو دا په دې کامن واخیسته په دې دوه کې چې کامن دی په دې دوه کې چې دی ګوره ایکس دلې شته دلې ایکس نشته نو ایکس خو نه دی مشترک 3 دلې شته اوس په 24 کې موږ وګورو د تیم په ټیبل کې یا د تیم په پاړه کې 24 راتلی خو ټیک دی کني 3 مشترک نه دی موږ د 3 پاړه چې موږ وایو 3 8 24 3 8 24 نو مطلب دا دی چې د 3 په پاړه کې 24 هم راځي یعنی 3 دلې هم شته نو کچیرې د 3 مخکې ماینس نو ماینس سره لګو که پلس نو ماینس دی -3 کامن واخله اور 3 موږ کامن واخیستی 3 د باندې ولاړی دلته یو ایکس پاتې شو دا ماینس او دا ماینس سره ضرب کوي دا یو پلس ماینس اور پلس ماینس راځي د 3 په پاړه کې 24 څنګه راځي چې موږ 8 واره ووایو که دا چیرې 24 نه وایه دا خدای نخواستل 27 وایه یا 30 وایه بیا به موږ نه یا 10 واره وایه نو 8 واره موږ ویل 8 ولیکو برابر 0 تر دې پورې زه امید کوم چې صحیح به سره خلاص شوی اوس په دې کې لږ څه داسې کار دی چې بل واره کې بیا موږ په دې کې x -8 کامن اخلو x -8 دلې هم شته خو هغه به صحیح سره نه خلاص اساني دپاره به موږ داسې وکړو دا کوم چې د بریکټ د باندې دی x -3 x هم بریکټ د باندې دی 3 هم x -8 د دغو به جلا جوړېږي خدای به جوړ کړو حالانکه قانون خو دا دی چې موږ x -8 کامن واخلو نو x -8 به کامن پاتې دلې به خالي x پاتې دلې به 3 پاتې شي خو هغه به کېدای شي سره نه خلاص موږ څه به وکړو دا به دا سوال ورته ولیکو دا به دلته x دی دلته x -8 دی دلته -3 دی دلته x -8 دی برابر 0 دا سوال به ورته ولیکي د باندې چې کوم شیان دي د دغه به جوړې کړو یعنی x اور 3 به جوړې کړو اور x اور د 8 به یو جوړې کړو دواړه سره یو دانه برابر 0 دا خیال ساتئ چې دغه دوه نمبران به یعنی دغه دوه x -8 او x -8 دا به دواړه یو رنګ راځي یا به x -8 راځي یا که بل شی وو که x -5 وو یا 5 که دلته کوم شی وو هغه به دلته هم خامخا که یو ستاسو سوال صحیح دی که نه بیا ستاسو سوال کې لږ ګډوډ دی اوس به څه وکړو اوس موږ دا دواړه ګوره دا دواړه د چیز برابر دي د 0 برابر دي نو چې دواړه د 0 برابر دي نو په هر یو جلان د 0 برابر دی x -3 هم د 0 برابر دی اور x -8 هم د 0 برابر دی اوس به موږ د x قیمت معلومو دغه 3 به ځینې ختم کوو دا 3 موږ په دوو طریقو ختم کوو دلته به د 8 ختم کوو یوه طریقه خو دا ده چې په دواړه خواته 3 جمع کړو دلته هم 3 کې جمع کړو دلته هم هغه مشکل کوي چې دا 3 موږ د اساني دپاره دې خواته راوړو د برابر دې خوا چې راوړو x برابر دلته به 3 پاتې شي نو د x یو قیمت موږ سره 3 راغلی بل قیمت یې چې دی 8 هم دې خواته برابر راوړو دلې جمع د ماینس دې خواته به راشي پلس به شي دا دغه یو ټریکي طریقه درښیم کنې اصل طریقه دا ده چې دا x -8 دی دلته هم 8 کې جمع کړه د 0 په بله خوا کې هم 8 جمع کړه دونوں طرف 8 جمع کرنے سے نو دا 8 دا 8 به کاټ شي x برابر 8 به در پاتې شي دا اصل طریقه ده بهر په دې طریقه باندې هم ته کولی شي نو دغه 3 اور 8 زموږ سره حل شو د x قیمتونه راوړل دا په دې طریقه باندې موږ اول سوال حل کړی اوس چې موږ اول سوال حل کړی اوس موږ کوشش کوو چې د دویم سوال خواته ولاړ شو دویم سوال چې دی هغه زموږ سره دا دی دویم سوال دی زموږ سره څه وایي سوال وایي x کا سکویر پلس 13x برابر 30 دا سوال به موږ پر بورډ باندې ولیکو اوس دا سوال خو موږ پر بورډ باندې ولیکئ
دا سوال خو اوس موږ په بورډ باندې ولیکئ. اوس موږ دا ګورو چې دا سوال د کوادریټیک ایکویژن چې کوم سټنډرډ فارم دی یا کوم چې عام حالت دی هغه مطابق دی که نه دی. هغه دی چې ax کا سکویر جمع bx جمع c برابر 0. دا سوال د دې حالت مطابق دی که نه دی، عمومي شکل چې دی د دې مطابق دی که نه دی. دلته اوله 1 خو دی په دا خو سره خلاص دی، یعنی a پر ځای باندې 1 دی، د x سکویر پر ځای x دی، تر دې پورې کیسه سمه ده، پلس دی 13 ده، دلته b د بالکل صحیح د x ده، دلته c راځي هلته دی c نسته، او دلته د برابر دی بلې خواته 0 ده، هلته 0 هم نسته. نو موږ خالي یو کار کولی شو چې x کا سکویر جمع 13x دا 30 چې دی دا د برابر بلې خواته واړوو یا دواړه خواته 30 ماینس کو، نو دا 30 به هلته ماینس شي برابر 0. نو دا اوس د کوادریټیک ایکویژن د عمومي شکل عام شکل را جوړ شو. چې اوس جوړ شو اوس یې موږ په مفرد تجزیه باندې حل کولی شو. مفرد تجزیه طریقه ته یې اوس لږ وپېژندله چې اول و اخر نمبر به سره ضرب کوي. اول اخر نمبر زموږ سره ضرب کړو دا زموږ سره ماینس 30 ایکس سکویر راځي، یعنی 1 له 30 سره ضرب کړو دا ماینس 30 راغلی، ایکس سکویر جلا ورسره راغلی. یو منټ دپاره دا موږ د ده دوې ټوکړې جوړوو. خالي 30 راخو یو منټ دپاره دا خالي 30 راخو، ولې ماینس 30 موږ تجزیه شي راته مشکل کېږي، خو مسله نه ده. خالي ټوکړې در جوړومه. موږ به دی دوې ټوکړې جوړوو چې د هغه جمع هغه دوې ټوکړې مو سره جمع کړو 30 راشي. سوري د هغه دوې ټوکړې مو سره جمع کړو زموږ سره چې راشي دغه 13. هلته 11 وله په بل سوال کې ماینس، په دې سوال کې 13 ده، په بل سوال کې به بیا بدلي. نو دا به پر 2 تقسیم کړو دا به 15 راشي، بیا به پر 2 نه تقسیم کړو بیا به پر 3 تقسیم کړو دا به 5 راشي، بیا به پر 5 تقسیم کړو دا به 1 راشي. دا خو زموږ سره درې ټوکړې دي، او دا 2 ضرب 3 ضرب 5 دا خو درې ټوکړې دي، هغه یې کوم په ګډ کړو. موږ به له دې څخه خالي دوې ټوکړې جوړو، دی دوې ټوکړې چې هغه دوې ټوکړې سره جمع کړو یا سره منفي کړو 13 راشي، لیکن سره ضرب یې کړو ماینس 30 به هم بیا راځي. اوس راس هغه دوې ټوکړې به موږ دی کړو بار باید دوې جوړ کړو، دا 2 3 دا 6 और دا 5 په ګډ کا एक هم په ګډ کې 30 خو زموږ سره راځي، لیکن پلس 30 راځي. که زه له دواړو سره ماینس ولګوم دا خو ماینس 5 ماینس 30 خو هم نه راځي، که زه له یوه سره ولګوم دا ماینس 30 خو راغلی، لیکن چې جمع یې کوم دا خو سره ماینس 1 راځي. هغه دوې ټوکړې به څه شي، دا دوې ټوکړې جوړول لږ مشکل کار دی اگرچه، لیکن کوشش به پر کوو چې جوړې کړو. نو دا دوې ټوکړې زموږ سره دی، موږ به ولیکو چې 2 ضرب 3 ضرب 5 आइ به سره ضرب کو आइ به وکړو आइ به 5 ته 15 راشي، आइ به زموږ سره 2 راشي. اوس 2 15 به موږ دی ترتیب ورکوو چې هغه زموږ سره 13 راولي. نو 2 15 به موږ دی خالي دی ترتیب ورکولی شو چې د 15 څخه 2 وباسو بیا 13 راځي، په بله طریقه خو نه راځي 13. نو موږ به دغه 13 پر ځای باندې موږ دغه دوې ټوکړې ولګو، یعنی اوله چې x سکویر دی هغه به ولګو، دغه 1 ضرورت نشته. بیا به دا 13 ختمه کړو، د 13 پر ځای باندې به دغه دوې ټوکړې ولګو، چونکې دا x سکویر ورسره دی په ضرب کې، په جمع کې x ورسره دی، د یوې ټوکړې سره به هم x ولګو، له بله سره هم ماینس 2x. اوورال پر سوال باندې به فرق نه راوړي، ولې چې د 15 څخه 2 وباسم هغه 13 برته پاته کېږي. بیا به له هغه باندې د خپل 30 دی هغه پر خپل ځای ولګو برابر 0. نو دې څخه اوس 4 ټرمه جوړ شو، دا یو ټرم، بل ټرم، دریم ټرم، څلورم ټرم. اوس په دې کې موږ مشترک واخلو. په اولو دوو کې زموږ سره چې مشترک دی دلته ګوره x دلې هم شته دلې هم شته، نو x به موږ مشترک واخلو. دلته به ولیکیم چې x مشترک لینے سے، دلته به چې x مشترک واخلو x به پاته شي یو دانه دوه دانې یو ووت یو پاته شو، جمع پاته شوله 15 وه x و x ځینې ووتی 15 خورکۍ پاته شوله، مابین کې ماینس 2 ده. اوس په دې دوه کې چې مشترک دی، په دې دوه کې ګوره x دلې شته دلې خو نشته، دلې 2 شته. اوس د 30 د 2 په پاړه کې 30 راځي که یا بله واره 24 شو، د 3 په ټیبل کې راغلی، د 2 په ټیبل کې چې 2 موږ 15 واره ووایو 30 راځي، نو و مطلب دا دی چې 2 په پاړه کې 30 شته، دې مطلب دا دی چې 2 مشترکه ده. که چیرې د 2 مخکې ماینس و ماینس به ورسره که پلس و پلس، نو ماینس 2 چې ده په مشترکه ده، چې بریکټ دې بند کړی دلته خو نو 2 ولاړه ځینې x پاته شو، دا یو ماینس دی دغه ماینس دی، بل سوال کې دا یو پلس یو ماینس راغلی، نو دا دواړه په دې سوال کې ماینس دی، ماینس او ماینس راغلی پلس. د 2 په اړه چې موږ تر 15 پورې وویله، په تر سوال کې موږ د 3 په اړه تر 8 پورې وویله 24 راغلی، په دې کې موږ د 2 په اړه تر 15 پورې وویله برابر 0 هغه 30 راځي.
ما تاته ویلي وو چې دغه دا به دواړه برابر وي ستا سوال صحیح دی که نه برابر ستا په سوال کې کار دی نو اوس دا خو برابر شو اوس یو کار موږ کوو عام طور پر عمومي موږ دا کوو چې x پلس 15 کامن واخلو لیکن اساني دپاره موږ د دا د باندې چې کوم دی بریکټ د باندې د دغوی به جوړې جوړوو اول ای جوړې لیکو x پلس 15 دا دواړو څه یو لیکو کامن مشترک ای بس د باندې جلا جوړې جوړوو ماینس 2 برابر 0 اوس چونکې دواړه جلا جلا د 0 برابر دي هر یو جلا جلا د 0 برابر واخله یعنی x جمع 15 هم د 0 برابر और x माइनस 2 हम द 0 बराबर उस दानी में हिसाबे दले दरवाता हूँ सी x जमा 15 द 2 बराबर द x प्रसंग इकड़ को 15 बद अबले खात दिनाड़ो दले जमा द अबले खात बुलाड़ से माइनस नो द x यव कीमत दार आले और x से दी माइनस 2 दा नो द x कीमत अबल से दी द बराबर अबले खात दिसवावड़ी द प्लस 2 सी द x यव कीमत 2 आले नो जवाब चीर आले अवल बख्शनाई लिखो माइनस 15 और 2 دا زموږ سره جواب دی دا زموږ سره دویم سوال هم وشو چې دویم سوال وشولی اوس به موږ د دریم سوال خواته ولاړ شو د دریم سوال خواته چې ځو اول به موږ دریم سوال وګورو چې دریم سوال څه وایي دریم سوال زموږ سره دا وایي x 3x का स्क्वायर प्लस 18x प्लस 15 دا سوال چونکې د کوادریټریک اکویژن یا د دو درجې مساوات جوړ دی نو دا سوال به زه ورته دی لکه اسانه طریقه به در وښیم اول اخر به سره ضرب کوي यानी 3 और 15 बस ضرب की دا बस سره 45 x स्क्वायर راشي اوس به د 45 دوی د ټوکړې جوړې کې هغه دوی ټوکړې سره جمع کما 18 راشي هغه هم زه در وښیم 15 और 3 دی بس دا دو پورې ما در وښوي نو سوال به ته وکړي نو څلورم سوال دې ته در کوم څلورم سوال چې دی د ګوره دا د دو درجې مساوات رنګه جوړ نه دی بالکل هم نه دی جوړ دو درجې مساوات کوم معیاري شکل دی هغه زموږ سره ax سکویر جمع bx جمع c برابر 0 دا څنګه دی دا بالکل نه دی جوړ دا خو ډېر شیان پکښې دي نو دا سوال به واره موږ پر بورډ ولیکو بیا به څنګه یې جوړوو هغه به وګورو اوس دریم سوال چې موږ دلې ولیکو اول چې به موږ دا زموږ سره دریم سوال دی دا دریم سوال کې چې موږ که چیرې موږ وګورو چې کوم چې د دو درجې مساوات عمومي شکل دی ax سکویر bx او جمع c برابر 0 دا سوال بالکل د هغه مطابق نه دی ډېر شیان په دې کې بدل دي نو دا سوال کې موږ څه کولی شو دا سوال به موږ وګورو له دې خبره سره وکړو دی او بیا دغه زموږ سره ټرم دی دا ټرم که موږ وګورو زموږ سره په الجبري کې اکشنې دوې فارمولې دي یو a ماینس پلس b هول سکویر فارموله ده چې دا برابره ده زموږ سره د a سکویر جمع 2ab جمع b سکویر یو زموږ سره بله فارموله ده چې هغه a ماینس b سکویر فارموله ده هغه زموږ سره برابره ده د a سکویر ماینس 2ab جمع b سکویر اوس په دا دوو فارمولو کې به تاسو وګورئ چې دغه ټرم 3x ماینس x سکویر کوم ورته سوی دی نو ظاهر سی بات دی دا ودې ته نه دی سوی اول یو ته نه دی ولې اول کې a دی د a په ځای باندې 3x دی لیکن دلته په فارموله کې پلس دی هلته ماینس دی نو دا سوال چې دی دغه حصه دا به دا دویمه حصې ته سوي دا دویمه حصه دا به د اول حصه به زه میټا وکړم ولې دا زموږ د کار نه ده اول حصه زه میټا وکړم دا د دویم برابر دی خالي معلومه کړه چې د a پر ځای چی دی دلته a ده هلته د a پر ځای باندې 3x دی دلته ماینس دی ماینس د b پر ځای باندې 1 دی یعنی a یعنی 3x دغه سکویر بیا ماینس 2ab دا رقم به ولیکو ورته ګوره اول د a سکویر لیکم ای 3 څه دی ای 3 لیکو اول a سکویر یعنی 3x کا سکویر دوه بریکټ راغله نو دلته بیا موږ یو غټ بریکټ ولګو یعنی a کا سکویر اوس اوس به څه کوو اوس ماینس دی ماینس لګو 2 لګو a پر ځای باندې نو 3x دی او دا لګو b پر ځای باندې زموږ سره په دا سوال کې 1 دی 1 لګو یعنی a سکویر وسو 2 وسوه a وسو b وسو بیا b سکویر دی او b سکویر لګو دا ته ډېرې پورې وسو ایسه دلته چونکې سکویر نشته که سکویر وای دلته به هم فارموله خلاصه سکویر نشته نو دلته فارموله هم نشته دلته خالي برابر دا 2 ده دا له دا دواړو سره ضرب ده 2 له 3 سره هم ضرب کړه دا به 2 تیا ماینس 6 x سره माइनस और माइनस बरासी प्लस 2 एकम 2 تر دې پورې به د سره خلاص شوی اوس راسه دغه پوره کړو دا 3 دی بریکټ خلاص کړه دا سکویر مربع ته وایي مربع چې د یو شي پر سر راشي د 3 پر سر که مربع راغله د دې مطلب دا دی چې 3 د خپله ځانه سره 2 واره ضرب کړه
3 سره خپله ځان سره ضد وضرب کړي 3 تیا 9 چونکې دا سکویر خالي پر 3 نه دی پر ایکس هم دی نو ته به دلته ولیکې ایکس کا سکویر یا ایکس کا مربع بالکل صحیح ده آی درې سره ضرب دی 2 بی یعنی 2 3 ایکس 2 تیا 6 एकम 6 یعنی ماینس 6 دغه ایکس سره प्लस 1 برابر माइनस 6x प्लस 2 اوس به راسه موږ به دا ورته ضرب کړو دا 3 له دا درو سره ضرب دی 3 में 27 एक्स स्क्वायर 3 له 6 سره ضرب دی माइनस 6 3 6 18x 3 एकम 3 برابر माइनस 6x प्लस 2 اوس به ترتیب ورکړو ترتیب به دی ولیکو چې اول عربه موږ 27x स्क्वायर ولیکو برابر 27 एक्स स्क्वायर موږ ولیکو بیا به موږ 18x ولیکو 18x ولیکو بیا به 6x برابر له دې خوا څخه اخوا ته ور واړوو دلته ماینس ته هلته به پلس 6x بیا 3 به په خپل ځای ولیکو 2 به ور واړوو 2 چې ور واړوو دلته ماینس 2 ده هلته به پلس 2 ده هلته به ماینس 2 شي دا سوال به دی جوړ شي چې اول عربه 27x سکویر راشي بیا به زموږ سره ماینس 18x راشي بیا به زموږ سره 27 एक्स स्क्वायर पर राशि माइनस 18 और 6 दाब सर जमा सी दाब माइनस 12 एक्स राशि और 3 से दो लाड़ एक बपात सी तो जमेगा बराबर है 0 दाज मुसरा वस का मुशीरी दा वगुरु द क्वाड्रेटिक इक्वेशन दा मुमी शक्ल दा बिल्कुल दा के मुताबिक जोड़ सवाल वस दा सवाल जोड़ सु दा सवाल वस हल कवंग तरीका है मुस्त मालूम है दा सवाल पे पर पेज बानी दो मारो लिखम सवाल में सर दई जोड़ सु 27 एक्स का स्क्वायर माइनस 12 एक्स जमा 1 बराबर है 0 दा सवाल वो संग हल को दा सवाल बदई हल को से अवल आखिर बसर मल्टीप्लाई को ए और सी बसर मल्टीप्लाई को 27 और एक्स मल्टीप्लाई को दा 27 एक्स स्क्वायर राशि उस बता 27 बे टुकड़ी जोड़ को दई बे टुकड़ी पे जोड़ को से आगा सर माइनस कमा माइनस 12 राशि या प्लस कमा माइनस 12 राशि नो दा दुई टुकड़े बची सी दा दुई टुकड़े बस में सारा तकसीम में को पर दो बार खुदा ना तकसीम कीजिए पर 3 बार में को 3 में 27 ब्याह पर 3 को 3 किया 9 ब्याह पर 3 को 3 कम 3 नो दुई टुकड़े भाई 3 3 क्या 9 और 3 आ दुई टुकड़े में सारा 9 और 3 दी 9 और 3 कचीर में सारा प्लस को दा प्लस 12 राजे माइनस 12 ना राजे कचीर 9 से 3 बार सो दा 12 राजे ना दा सारा 6 राजे कचीर मुझ 9 माइनस को 3 माइनस को ब्याज में सारा माइनस 12 राजी वली माइनस और माइनस राजी प्लस नगद बे टुकड़े दा दिन दागत बे नदी दाबज में सारा वाला को 27 एक्स स्क्वायर माइनस 12 बखात में को 12 पर दाई दागत बे टुकड़े वाला को यानी 9x एक्स सारा माइनस 3x जमा 1 बराबर है 0 बिल्कुल सही सो वो सलो टर्म मध्ये په دوی دوه کې مشترک واخو مشترک به دای کې واخو چې ګوره دا 27 دی دا 9 دی د 27 په ټیبل کې ښکاره خبره ده 9 نه راځي لیکن د 9 په ټیبل کې 27 راځي مطلب دا دی چې 9 د لې هم شته 9 د لې هم شته 9 د لې څنګه دی 9 درې وار وای 9 ته 27 نو 9 د لې شته درې وار اوس راځي 9 به کامن مشترک واخو اور x د x هم د لې شته نو 9x مشترک دی موږ دلته ولیکو چې 9x مشترک لینے سے 9x مشترک واخستې چې 9 ولاړې 9 چې ولاړې 9 مشترک ولاړې نو چې پاتې شو 3 پاتې شو اور 2x یو x پاتې شو د لې چې 9 ولاړې نو شي نه پاتې x هم ولاړې خالی چې پاتې شو 1 پاتې شو چې دواړه ولاړې 1 پاتې کېږي په دې دوه کې کامن دي ګور په دې دوه کې شي کامن است دلته 3x دی دلته 3x نشته دلته 1 خو نشته کامن ماینس دلته ماینس او پلس هغه به ورسره لګي 1 کامن دی چې 3x به لګي माइनस और प्लस माइनस 1 बराबर है 0 दغه دوه ټرم برابر به خامخا راځي هغه جوړ کار دی اول اخر به د دې دوه جوړه کې یعنی 9x 1 به جوړه کې 3x 1 به جوړه کې برابر ہے 0 دواړه به جلا جلا د 0 برابر واخر 9x 1 هم د 0 برابر واخر اور 3x 1 هم د 0 برابر واخر دغه ټرم زه ټاوم اوس به څه شوه کې اوس به دغه x ایکړ کې نو ګوره دا خو 9x 1 دی برابر 0 بل مسره 3x 1 دی برابر 0
دغه 1 به یې واره د برابره بلې خواته بوځي. طریقه خو دا یې ده چې دواړه خواته 1 کې جمع کړي، خو بهرحال موږ یې اسانه کوو. 1 بلې خواته لاړې پلس شو. اوس دا 9x سره ضرب دی، 9x خو لامل کې نشان نشته، سره ضرب دی، نو 9 چې دلې ضرب دی یا بلې خواته لاړ شي تقسیم به شي، 1 بټه 9 به شي. دا زموږ سره د x یو قیمت راووتی. دا بل بیا څنګه راوځي؟ 1 بلې خواته بوځه، دا به 3x برابر پلس 1 شي، 3 ما خواته بوځه x برابر 1 بټه 3. دا زموږ سره دا دوه جوابونه دي. دا زموږ سره کوشن نمبر 3 هم وشولی، بلکې کوشن نمبر 4 زموږ سره وشولی. دا زموږ سره کوشن نمبر 4 و. اوس ګورو چې کوشن نمبر 5 چیست دی. دا زموږ سره کوشن نمبر 5 دی. کوشن نمبر 5 بیا دو درجې مساوات په عمومي شکل کې نه دی. ګوره دلته دی به باید چې زموږ سره ax سکویر bx هغه شکل کې به وای، دا هغه شکل کې نه دی، دا به وار هغه شکل ته اړه وو. حل کوم حل یې ته یې خپله کړي، زه به خالي شکل ته هغه شکل در بدل کړم. وار به دا سوال ولیکو. نو دا موږ سره کوشن نمبر 5 موږ ولیکلی. عمومي شکل څنګه راځي؟ عمومي شکل ته ته معلومه دی چې ax سکویر جمع bx جمع c برابر 0 دا راځي. نو دا خو دغه مطابق دی نه. په دغه موږ څه کولی شو چې یوه فارموله خو زموږ سره نشته، ماینس 12 برابر 0 دی. فارموله خو هم نشي جوړېدلی چې که زموږ سره نه سکویر شته نه زموږ سره کیوب شته، یوه فارموله هم نشته. ښکاره خبره ده چې دا دوه نمبران یو د بله نه دوه ټرمه یو د بله سره ضرب دي. دا دوه به سره ضرب کړو. د ضرب طریقه دا ده چې دغه اول x نه دی، دغه x به ضرب کړو له دې دواړو سره، له دې x سره به هم ضرب کړو، له دې نه سره به هم ضرب کړو. دا کار وشولی، نشانونه به یې ورلګو چې کوم نشانونه دي. دا ماینس 1 به له دې سره هم ضرب کړو، له دې سره به هم ضرب کړو، بیا به یې سره جمع کړو چې کوم سره جمع کېدل. نو راسئ ضرب یې کړو، حل یې کړو، حل کوو یې. دغه x یې د x سره ضرب کړو، یعنې x ضرب x ضرب x د دوی قوتونه یو دي، چې بیسونه یا اساس یې یو رنګ دی، قوتونه مو سره جمع کوو. نو x سره جمع شو، دا به x سکویر راځي. x له 3 سره جمع شي، دا به 3x راځي. اوس د x ضرب وسولی د دواړو سره، ماینس 1 چې له x سره ضرب شي، دا به ماینس 1x یا خالي x. 1 عام طور پر یې خو موږ نه لیکو، ضرورت یې نشته. ماینس 1 اور پلس 3، ماینس پلس به راشي ماینس 3 کم 3 ماینس 12 برابر 0. دا به برابر سره جمع به کوو، کوم څه جمع کېدای شي. اول خو x سکویر دی، له دې سره شی نه جمع کېږي. دا 3 دی، دا 1x دی. د 3x چې یو x لاړې زموږ سره 2x پاتې شو. دا زموږ سره ماینس 3 دی، ماینس 12 د ماینس اور ماینس پلس کېږي، نشان د غټ لګېږي، نو ماینس 15 راځي برابر 0. دا اوس موږ سره دو درجې مساوات جوړ شول. دا به اوس موږ کوو چې کوو حل کوو به په تجزیه په طریقه باندې. څنګه به حل کوو؟ اول اخر به سره ضرب کوو. اول 1 دی، اخر کې 15 ده. اول اخر ضرب کوو، دا به ماینس 15 راځي. ماینس 15 به دی دوې ټوکړې جوړوو چې جمع یې کمه یا منفي کمه هغه 2 راشي. نو ماینس 15 ښکاره خبره دوې ټوکړې ماینس 5 جمع 3 که موږ واخلو، دا خو زموږ سره ماینس 2 راځي، پلس 2 خو نه راځي، زموږ پلس 2 به کار ده. نو 5 ماینس 3 2 راځي، 5 ماینس 3 ضرب کړو ماینس 15 راځي. نو دا به زموږ سره راشي x کا سکویر جمع 2x بیا ماینس x کا سکویر جمع 5x ماینس 3x، دا برته هغه 2x راشي ماینس 15 برابر 0. اوس نور سوال دا ستاسو لپاره هوم ورک دی، دا به ته پوره کړئ. بیا به حل کوم چې خالي مشترک څنګه غواړي مشترک به واخلي. اوس موږ ځو کوشن نمبر 6 خواته. دا زموږ سره کوشن نمبر 6 دی. کوشن نمبر 6 زموږ سره کوادریټیک اکویژن دی، لیکن خالي لږ ترتیب غواړي. که چیرې اول موږ دغه ماینس 7 ولیکو، 7x سکویر یعنې ماینس 7x سکویر ولیکو. بیا که چیرې موږ ماینس 4x ولیکو، ماینس 4x، بیا که موږ پلس 3 ولیکو، ولې د 3 مخته پلس دی برابر 0. نو دا به زموږ سره کوادریټیک اکویژن جوړ شي. دا سوال پر بورډ باندې لیکو. دا زموږ سره کوشن نمبر زموږ سره دی 6 او دا خالي ترتیب غواړي. ولې چې زموږ سره کوادریټیک اکویژن دا تر جوړي ax پلس bx سکویر پلس c ax سکویر پلس bx پلس c از ایکوال ټو 0. په دې کې زموږ سره خالي ترتیب نشته. اول به موږ دا ماینس 7x سکویر ولیکو. دغه ماینس 7x سکویر که موږ شروع ولیکو، دا سوال به ډېر ښایسته جوړ شي. یعنې موږ به اول ولیکو چې ماینس 7x کا سکویر a پر ځای باندې ماینس 7 راغلی، x سکویر راغلی، بیا دغه ماینس 4x b پر ځای باندې ماینس 4 راغلی، x راغلی، جمع 3. دا 3 به دې جمع دي، د دې مخکې شی نشته، هلته 3 برابر 0. نو دا زموږ سره دو درجې مساوات جوړ دی. خالي لږ ترتیب غواړي.
اوس څه پکو اول اخر سره ملټپلای کو اول اخر سره ملټپلای کو دا ماینس 7 یا 21 ایکس سکویر راځي د 21 به دوی دای ټوکرې جوړو به دای کوم چې اجزای ضربي دي ټوکړو ته اجزای ضربي وایي اجزای ضربي دای اجزای ضربي دای ټوکړې به جوړو چې موږ یې سره جمع کړو هغه دوې ټوکړې ماینس 4 راشي د 21 ټوکړې به د 21 خو چې سره جمع یې کړو 4 راشي یا جمع ضروري نه ده چې جمع یې کړو یا منفي کړو یا یو جمع کړو یا منفي کړو یا دواړه منفي کړو نو د 21 دوې کومې دی ټوکړې جوړېدای شي چې یار وار به وګورو 21 یو د ماینس یو د پاره ځینې سایډ ته کړو پر 3 काटेगी 7 या 21 نو 3 और 7 هغه دوې ټوکړې دي 3 और 7 کې که چیرې موږ دواړه جمع کړو دا خو زموږ سره 10 راغلی نو دا خو نه شوه که چیرې موږ 3 ماینس کړو 7 جمع کړو دا زموږ سره ماینس پلس ماینس کېږي لیکن پلس 4 راځي ولې نشان د خط 7 ته لګېږي که چیرې موږ دی وکړو چې 7 ماینس کړو 3 پلس کړو بیا زموږ سره ماینس 4 راتللی شي اوس به ټوکړې ولګو ماینس 7 ایکس سکویر به ولیکو ماینس 7 एक्स به ولیکو پلس 3 एक्स به ولیکو دا به برته زموږ سره هغه 4 एक्स جوړ کړي پلس 3 برابر 0 په دې دوه کې به مشترک واخلو په دې دوه کې به مشترک واخلو په دې دوه کې ګوره 7 د لیم شته د لیم شته ماینس 7 एक्स سکویر د لیم شته دلته هم एक्स شته یعنی ماینس 7 هم مشترکه دی एक्स هم مشترکه دی ماینس 7 एक्स موږ مشترکه واخلو زموږ سره به پاتې شي 7 هم لاړی एक्स هم لاړی یو एक्स پاتې شو ماینس ووتې ماینس اور ماینس دلته به پلس راشي ماینس 7 هم لاړی एक्स هم لاړی دلته خالي 1 پاتې شو دې دوه کې چې کامن دي ګوره ته ورته ګورې 3 کامن دي دونه اسانه دي 3 کامن واخلې مشترک په واخلې بریکټ چې بند کړې 3 لاړې एक्स پاتې شو 3 لاړې خالي 1 پاتې شو برابر 0 د دې دوه به یو ځای جوړه کړې اول ای دوه به یو رنګه خامخا اول به ای دوه ولیکې خو بهرحال فرق نه راوړي ماینس 7 एक्स جمع 3 به یوه جوړه کړې د باندې چې کومه لاړې برابر 0 اوس دغه هم سره نیمه ماده به کوي اوس بیا دواړه د 0 برابر واخلې एक्स بدلته هم ایکاډ کې एक्स بدلته هم ایکاډ کې دا زموږ سره کوېسچن نمبر 6 دی انشاءالله بس تر دغه پورې انشاءالله بیا په بله ویډیو کې بیا موږ کوشش کوو چې کوېسچن نمبر 7 اور 8 وکړو تر هغو پورې الله حافظ